الذي دام الله غور خپل صفات جوړ کو دا الله غزات چې نازل کتاب معنی قران نو قران کې داسي دی په انجیل کې داسي تورات کې داسي هاي پوه شو کنه العاقل تكفي الاشاره او پویا دا ونه چې په انجیل کې خدا سنج دا بد الله په کتاب قران کې نه هاي پوه شو دا هر کتاب کې داسي دی الله هغه ذات ته چې نازل کړي تاته دا کتاب چې قران دی منه آیات محکمات منه آیات محکمات من بازیه کې بازی د دین دی آیاتونه محکم ورسو سوره محمد کې بموی شلم کې محکم آیاتونه دي دا مقابل دا ارسته دي و اخر متشابهات او نور چې دي نو هغه متشابه دي سوره بقره ابتدا کې موږ ته ویلو چې دا دوه قسم ته منقسم دي نو دی یو پسیم خلق روان دی قرآن نی استدلال کوما او دی بل پسیم روان دی ویره قرآن نی استدلال کوم کنی مکی ما تا اس تو مثال ذکر کن خلف و سر کو باز کہے آغی اخپل مذہب دا تا قرآن نخی سلف و سر کو باز کہے آغیم قرآن نخی خلق حیران بی جوز منگ سو کو خان و ایدہ زی ازدہ کا خبر پا اخپل آسانی ہے و اذا كم چه محکم آیاتون دینوهن ام الكتاب ام معنی معلتا که سور فاتحه که اکلا لخ آلتا میں تو یو ام الكتاب آغاو یو ام الكتاب داری سور فاتحه نمم دے ام الكتاب دا محکم آیاتون نمم دے ام الكتاب چه آلتا که معنی و آدم ترولا کنه موی هم الکتاب و تولی وی طول و مرجه دا اصل آلتا ذکر دیخ نو دام ام الکتاب دے معنی دیتا با مرجه ستا رجوع با دیتی تبا دا دینا استدلال که مسائل با دا دینا رو باسی دلیل با دا دینا نیسی دیتا وی ام الکتاب او دا نور متشابه دی دا غی متعلق حکم دا ذکر کی حاصل دا جواب دیزے پور داشو چه دو قسم آیتون دی یو محکم دی محکم نا مراد سدے ظاہر مراد والا او بل متشابه دی تا میں طالت ابتدا کی ہوئے بعضی مولیان نہیں کنا دا افراد تفرید نا کار اخنی بعضی منکرین حدیث دی دا قرآن صفات بیانی تب ایردہ خود خسڑے دے قرآن صفات بیانی آخر کیا پا حدیث رو گر جی حدیث دا بگی سپاتی شکا و بس قرآن پورا دے کنا نو سوک دا غی مقابلہ چی کئی دا حدیث اوچتوال بیانی نو آخر کیا قرآن تا ضرورت نعوذ باللہ دا سم پکشتا رہے دا دا مقابلی نا بازی مسائل دی حد تورو سیخا نا لار دا اعتدال دا دا اہل سنت والجماعت لار دا او امت تیم دا تعلیم ورکڑے چی اعتدال نا کار آخرے دا چا سر دا تعصب دا ڈلبازے دا دشمنے دا وجہ نبا غلط خبرنے اختیارا ویخا دا سور مائدہ کی روز توی دیتا دا اسلامی تعلیمات گورا قرآنی تعلیمات گورا نو دا صرف دے دا وجہ دا کارو کو چھے آلتا آگا دا حدیث انہیں انکارو کو نو دے وقت سر آگیا نو دا غو بازے وی جی قرآنی کریم مقابلہ شروع کرد دا پار دا دے چھے منکرین حدیث آگا غلی کی خ نو قرآنی کریم چھے دے دا یقینی متواتر سر راغلے دے نو چی کم شے تواتر سر راغلے غوی یقینی دا یو یقینی کتاب دے خوی خبر دا دے چی دا زونی یو دلالہ دے او احادیث چی دی
هغه ځونی او دلاله نه دی هغه تفسیر دی ښه جواب په دې طریقو کو نه لکه تاسو رب الجواب نو چې دا دی وته وکړه خپل خپې په خپل وایخه قرآنی کریم دی تقسیم نه خبر نه ده دلته محکم نه مراد څه دی ظاهر الدلاله چې دا غي دلالت بالکل واضحه ده او اخر متشابهات س آیتونه په کې دا شته چې دا غي دلالت واضحه نه ده دا دوه تقسیمه ده په کې په دې اعتبار یو خستاغه محکم او متشابه هلته اصول کې دی ویلي هغه هلته کې سره روان دی هغه دا غي خپل تقسیم دی دا د قرآنی کریم خپل تقسیم دی چ قرآنی کریم بعضی آیاتونه د دې ځونی او دلاله خدا ځونه چې ټول ځونی او دلاله دي دا قرآن نه انکار دی خاص کر مسله توحید وګوره دا خدا سي واضح کړی دا نو دا تقسیم یو کو دې تقسیم نه دی خبر خا دا محکم نه مراد ته څه شو ظاهر المراد معنی بالکل واضح ده ظنی و دلالت نه ده ظاهر و دلالت ده نو وی هن ام الكتاب ده ولا حکم رو دا اصل ده کتاب ده تب رجوع ده تک استدلال با ده دینه نیسه عقیده با دا جوڑه او نور متشابه دی و اخر متشابهات نو آلت ابتدا کی من ویلو چه دا الف لام میم اکثر و مفسرین و دا په دې متشابه کې داخل کړی دی نو مختصر ذکر البته موږ وکړو په دې ځای موالا وکړه چې دلته خپل قرآن ذکر کینو د بل چا باس ته څه ضرورت دی اوس ګوره تقسیم ښه فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله لوف نشر غیر مرتب رولو چې متشابه دي وي دي متشابه په سو کې خطته بيجنه عائشه رضی الله عنها روایت ته اوي ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله عائشه ما وتی وی جی ما ته وي دا کم کسان چې دا غلط باندې روان دي مبتدعين وغيرها کنه اولائک الذین سماهم الله الله پاک دی خپل نوم یې خلک ستانوم کی خودل تو ضرورت نشته لري سمانا دا اهل زیغ دي بس دانوم ولا پورا دی کنه نو دا اهل زیغ چې ګوري کنه دا متشابه آیت پس روان دي پس آ کسان چې پزونو کې ده کوګواله پس دا روان دي پاغه تونو پسې چې کم پورت مراد والے دی بین هو د قران نه دی پس روان دي داول دې پس روان دي ابتغاء الفتنه د پارا د طلب د خپلې فتنې بدعات شرکیات تر وباسي ښه لکه نسواراو چې ابن الله پسې خطيو او د دینه د خپل شرک د پارا استدلال کوي دې ته ابتغاء الفتنه فتنې نه مراد د تدغریخ حق مقابل دا پکې یو قسم شو او دا پکې لګ ډیر خطرناک ځکه دی اول وروړو دا اکثر هم دی دا دویم هم خطرناک دی خو دومره نه دی او دا کم هم دی دا غی ابتدا کې مې ته وې یو حکمت دا غی الف لام میم د متشابه آیتونو چې دی او ته حد کې خو چې علما هغه خو کوشش کوي شپه او ورځ چې خپل علم سیوا کړو یو مسله کو ترور رسی او دته پاتنینو کوشش کوي چې دا اوس معلومه کړه ما ته څنګه پاته نشته لري ما سره څنګه دې مسلې علم نشته لري زه عالم ما کوشش کوي نو الله ته حد کی خود او چې نه ته به تر دې زه پور راضی او دینه به اخوا نه زی یو فائدہ پدې کې دار چې تا ته پته ولګي چې ستا علم محدود دی ستا علم ناقص دی نو ګودرې کوي مخکې مزه دا به کې ګټه فائدہ ده نو دغه بدعتي مولا خو ورپسې دې د پار روان دي چې خپل بدعات تر وباسي او دا بل دې د پار روان دي چې خپل علم سی واقعي په حد باندې نو دريږي نو دواړه ګناګار دي خدایو په نسبت سره دې بل ته لګي کم دي
دے ذکر اسرولو و ابتغاء تاویلی ہی تاویل و تفسیر مفسرین و مقدماتو کی دیر تفسیر سر ذکر کرے خود دلتا تاویل و تفسیر دوار پیو مانا دی دلتا مترادیف تھی و ابتغاء تاویلی ہی دے پس روان دے دپارا د طلب د تفسیر دے او دا حقیقت دے چھ دے آیتونو حقیقت معلوم کی دا خبر ہے معلوم ہی چھو مسئلہ ہوتا نہ دا معلوم او معلوم ہے نہ دا خبر نہ دا نہ اللہ وچ تا خدا چھ ما تو حد کی خود دے حد نہ بن رہو خود غلط شولا کنا ولی نوڑی زکہ معلوم ولی نشی وما يعلم تاويله الا الله او خبر نه ده تفسير او ده حقیقت ده دینا ده الله نه علاو بل سوق الا صفتی کا سوا ده الله نه بل سوق ده دی پا حقیقت نه دی خبر زکه علت مونږ وې بعضی مفسرینو کو ویلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره علم شته ده دی ا خطا شی ویل غزل ته خدا ځنی ویل چې الا الله ورسوله او بیا علماء ہو دل تکی خبال دے دا پارے سے اصول دی خیلی چھو وقع بکم زی کے کیخ نو اکثر ہو بیا دل تویلی پائی کتابوں نے لکلی کتاب الوقف والابتداء دا قاریان خواہین خبر دی بیزائی وقفون کی بیزائی وقفون لکلی نو اکثر ہو اتفاق دے چھو دل تکی بو ادرے گی مخ کی بنزی خواہ الا اللہ باندے وقف دی دا ور راسخون دا بزان جمله مستقله شي ابتدائيه مستانفه چوت تاسو وایي نو د دې متشابه آیتونو په مقصد او حقیقت باندې د الله نه علاوه بل څوک نه دی خبر دا د لا اله الا الله بل معنا وګوره لا اله الا الله نه دی خبر متشابه آیتونو په معنا باندې د الله نه علاوه بل څوک دا به بل توحید وګوره نو دا مولا چدا کار کی خودی کلمی خلاف کی کنا وما يعلم تاويله الا الله دام دا توحید خلاف کی دا اس علماء کم قسم ذکر شو کتاب دو قسم تا منقسم شو علماء دو قسم تا منقسم شو کنا نو یو تے اہل زیغ ہوئے او بل تا راسخ ہوئے والراسخون في العلم راسخ راسخ سوچ دا غی مقابل دے چا اہل زیغ نہ دے محکم آیتون پسی روان دے نو تعریفی چونکہ واضح ہو دے وجنے وہ نکا نور بیا بعضی روایتو کی بعضی احادیثو کی دو صحابہ تابعین و اقوالو کی سے صفات والا ذکر کری خواہی تب مزید ہوئی خواہ دلتا دغه شو چې راسخ عالم هغه دی چې محکم آیتونو پسې روان دی او کوږ ملا هغه دی چې په متشابه آیتونو پسې روان دی که هر مقصد دی کو مقصد د خپل بدعت د پاره استدلال دی بیا اهل زیغ دی کو مقصد دا دی چې زه د دې آیتونو حقیقت معلومم بیا اهل زیغ دی دو قسم ته هغه منقسم شو دې کې تقسیم نه کوي دې کوم دا یو قسم دی نو دغه د راسخ تفسیر مفهوم مخالف سره ته واخلق چې الذين يتبعون المحكمات دا مفهوم مخالف سره ته دغه تعریف حاصل شو دې ته وی راسخ د دبکار شي د داسې آیتونو متعلق نو دا جمله التا مفسرین وړي والته ذکر کړ چې دا کار دې کنه والراسخون فی العلم او هغه مضبوط په علم کې یقولون آمنا به هغه وی د داسې آیتونو متعلق چې مونږ ایمان راوړی په دې باندې بعض اعتراض کی چې دا تفسیر نشته او معنا نشته دی بیا راوړی سره دی نو اللہ یو پتہ امتحان دے کنے پار چاہ یو امتحان ہے دا پا کی پتہ باندے امتحان دے چھتا پہ اس ایمان روڑے ہو کن روڑے
او کل من عند ربنا کل معنی سو معنی کو محکم آیتونه دی او کو متشابه آیتونه دی دا ټول زم در رب در طرف نه دی لاره به فيه باندې عمل کوي دیو جن لاره به فيه صفت ال تراوړ دا یو خسته تقسیم شو خسته جواب شو بس وی نور خبر ته ضرورت نشته دی اب پوه شو کنه آخر کی پدی وجہ وئی وما یذکر الا اولو الالباب نصیحت ناخلی ددا سی آیتوننا مگر خاوندان دا عقل چا کی عقل یا نصیحت واغ سا پوه شخ وی په خبره می سر خلاص شخ دا ډیر نازک مقام خطرناک مقام چې علماء دریو قسم ته منقسم کړه اول دوتا یو اهل زیغ دی او دویم راسخ دی او بیا اهل زیغ دو ته منقسم کړو او راسخینو کې به تقسیم نشته ریخه دا ټول یو ډله ده دا تقسیم به کې نشته چې دا پکې شافعی دی دا پکې مالکی دی دا پکې حنفی دی دا پکې حنبلی دی نه ټول ور راسخون دی دا غروز تو خلکو دا تقسیم جوړ کړی دی هغه خپله دا تقسیم نه دی کړی دا د دې کار د تو خو ده په تاسو له کده نشه لکه یو ځای علم سره کار نه کیږي خان علم چې حاصلې ډیر په احتیاط بزیدا وګوره د قران ته نه استو درې ډلې دي کنه مکه موږ یو حدیث هم ذکر کړو چې رب قارئ یقرا القران والقران يلعن عليه حق تلاوت دي علم ذکر شو قرآن ته ناستې د قرآن درس کوي تفسیر کوي ډېر تفسیرونه داسې دي مفسرین داسې تیر شوي دي او قرآن په هغه لعنت وایي دا ولې دا دغسې آیتونو پسې روان دی په دواړو طرقو باندې نو مقام ډېر خطرناک دی نو خطرناک مقام کې به څه کوي په خپل علم به اعتماد نه کوي بس د الله دربار ته به رجوع کوي نو ځکه ته دعا خوي دای مولیانو ته دعا وکړه چې مولا ته هر وخت دا دعا کوه مکه مته وی کړه ابن قیم رحم الله په دې مناسبت ټول چې پینځم دا پینځم سبب مولا شته ا پینځم سبب څه دی هغه دعا ده الله سره ربط ساتل دا الله نه تپوس کول دا د تو کو رسوا حوامی ممکن راشي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ګوره علم باندې فخر مکوا یوازې علم چې دی دا لار د نجات نه ده ګوره ډیر خوشې دی خو دغه ذکر هم پکې کیږي او هغه دوه ډلې ذکر کړي دا دی خو یو ډله ذکر کړه نو دې کې دې ته اشاره شو ګوره چې ډیر مولیان هم ګډوډ دي دوه ډلې دي دا خو مولیان خو یو ډله ده اپ ډیر دي دی. ایتوی اشارات القرآن اسرار نو دا دعا کوا هر وخت دا دعا کوا ربنا من والراسخون في العلم يقولون في الدعاء چې اے رب زمون لا تزغ قلوبنا مکه زړه زمون بعد اذ هدیتنا پس د دینا چې تا مونږ ته هدایت کړی دی او هب لنا من لدنک رحمه روبخی مونږ ته د خپل طرف نه رحمت مهرباني اسد ته مهرباني تثبت مقابله د اهل زیر او انک انت الوهاب بشکم ته بخون کې نه بل څوک نشته چې دا وبخی ښه عیسی علیه السلام دا بخره نه کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بخره نه کوي بل پیر دا کار نشی کولی دا ورپسې تکمیل کوي د دعا مخکې مونږ وې او وروسته راځي چې دعا کې وسیله ده نو وسیله پسې د الله په اسماء او صفاتو دا د ټولو اعلی ده مامور بهیم چې قرآنی کریم دا غي حکم کړي چې ولله الاسماء الحسنا فادعوه بها
معنی بی وسیلتها داو گورا آلتا دے موقع تا داغی صورت پہ انتہا کی دے وقت سنگ دعا وا داد دی صورت ابتدا کی وقت سنگ دعا دا آ دعا دا عام خلق ہوا دا دعا دا علماء دا ابتدا کی موی ربنا انتہا کی موی ربنا انکا جامع الناس لیوم لا ریب فیہ دیکھیے دا توحید سرسر اس بات قیامت مراد او دغه دعا د آدامو نم شو چې دعا کې د ابتدا نم د الله اسماء او صفات ذکر کوا او انتها کې هم دغه سی کوا بل په کې داش ولا چې قیامت ځان ته را پیادونه زړه به په خپل سمیږي عالم ته وایي چې ته خو د علم په نشه کې پروت یې قیامت ځان ته را پیاد کوو دعا کې دا ذکر کوا چې د الله دربار ته توجه ډېره شي ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه اے رب زمون بشک ته جمع کون کی دی خلق لرا لام پمان دی فی کا لیوم من فی یوم پا اخر واس کی لا ريب فيه چه بھائی کی شک کو نشتا دی اخر صورت ابتدا کی ویلو کتاب کی شک نشتا دی دی صورت ابتدا کی وی قیامت کی شک نشتا دی لا ریب فیہ ہم چکم اعتراضات وغیرہ آل تو اغدل تم دی جوابات میں چسنگ دا آگی وادا دیم دی ان اللہ لا یخلف المیعاد معنی دا دا اللہ یا وعدر چی قیامت بقائی مئی آل تا بخلق سری صاحب کتاب کی نو اللہ دا دی وعدی و خلاف نکی بے شک اللہ خلاف نکی دخپل وعدینا میعاد دلتا پمان دا وعدے کیا دا یو ناشنا طریقے سره جواب راغی او په دې خو چونکه علما پوئیږي دا و د علماو د پاره عام فهم نه دی نو عام فهم جواب هغه دا اول دا تخویفات وغیرہ ذکر کی کنه ځکه قیامت راغی د مولیانو ډلې ذکر شولې نو دې له تخویفات ورکی روستو دا غی بیا جواب ورکی تفصیلی اگر تا عام فهم وی عام جواب چی مولاو امی چولو دا پارا دیخ دا دیز پر دا یو جواب دا علمی جواب دے تحقیقی جواب دے دا تاقا حدیث میں بیارا جمع کری دیخ چی قرآن کریم کے دا دو قسم آیتون دی او دا دی متعلق علماء دو قسم شو دا ار قسم حکم قرآن بیان کو ان بعین ہی دغسی حدیث کی مویلی حدیث ابن حبان اور نور نے مدل ترانہ نقل کرے دا غی تخریج میں کرے دے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگو فرمائل چھے نزل القرآن من سبعت ابواب علی سبعت احروف دا یہ حدیث کو مشہور دے دیر بازو نے پی خلق کی سوک پی ڈاکٹریٹو نے کی پیچھے پہ کئی خا جی قرآن پسب احرف نازل چھوے دے حدیث تھے مشہور تھے دے باپ کے ڈیر لکھل پیچھے دے داد دل تے حدیث کے ذکر سے خود سر بدا خبر یاد ساتے قاری تو اہل کہتا تھا وہ قراتوں نے کم زنیز دکھ لو سوک بگی اولس شی سوک بگی دولس شی سوک بگی اولس تو رزی کا ویجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چھ انزل القرآن على سبعة احرف نو دا اللہ سدے پک کم جانا جوکا دا غو دی خواد دا اولس دا کم جانا را لگا اول اعتراض پیدا ہو پا خواد دا کسین چھ قرآنی آیتونو کے بعضی آیات بیر مشکل دی خواد نو دا غصے بعضی احادیثو کے دیر لوے اشکال لے او چې کوم حکمت د قرآنی مشکل آیتونو دی هغه حکمت د هغه احادیث هم دی بعضې اعتراض کی چې حدیث کې ولې مشکل راشي هغه تفسیر دی نو جواب به همدغه وکړي نو دا حدیث مشهور دی او محدثینو ابتدا نه تر اوسه پورې او دغسې مفسرینو ځکه چې قرآن سره هم تعلق دی کنه
قرآن کریم متعلق حکم ذکر کی چدا پو احرف راغل دے او زدی معنی صدا نو قاری سے معنی کڑے او تروس یو محدث معنی نکڑے دا دادا سے حدیث دے دل تکی قرطبی وګوره مقدمه کې ابن جریر وګوره مقدمه کې نور مفسرین مقدماتو کې دا حدیث را نقل کړی وی چې مونږ ته خو دې مان نه ده معلومه فلان کی داوی نی فلان کی داوی نی فلان کی داوی نی محدثینو شراحو خاص کر د بخاری چې کوم شراح دی فتح الباری دا عمدۃ القاری دا نور شراح دی ای بی سرونه خو کلو او ایس حاصل ولا رو نخ کجو دیو سمانا شولا دکت یو مانا که بل اعتراض پی رازی چه بل مانا که بل اعتراض پی رازی سخ مشکل او قاری صاحب نوی انہوں تا معلوم ہے چه دا او قراتو نا دیکن آخا دا سخ مشکل دے دل تیم ذکر که بس رسول اللہ سمت نور قلیش نور جوابی ندیکڑے چه دا سب احروب سمانا دا بیاور پسی وی چدا سبع ابواب چی دی کنه د دې معنی وګوره دا غیر تفصیل کړی دا سبع احرف تعلق د حروف سره الفاظ سره دی او د سبع ابواب تعلق د معانی سره دی نو دې کې د ټول قران خلاصه ذکر کړل دا کې ابتدا کی چې موږ وی کنه اصول کې چې دا مزامین سته پکې دي کنه دا د ټول قران خلاصه وا نو دغسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیانی ناغوی سبع ابواب کم دی زجرون آتا مگوی زواجر دی کرا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زجرون بیاوی و امرون بعض انو کی با اوامیر دی بیا بعض انو کی حلال دینو بعض انو کی حرام دی تحلیل و تحریم مکی صورت کی سنگ بیان شکا دی صورت کی مکورا ومتشابهون وامثالون دا تقسیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی طریقہ ہو سبع ابواب پدی طریقہ دی چه زجر و امر و حلال و حرام و محکم و متشابه و امثال دا او ابواب دی دا پر اعتبار دا مزامین او دا معانی او دا تقسیم کو دا قرآن کریم دا ټول قرآن خلاصہ شولا چه بعض زینو کی با زواجری بعض زینو کی با اوامری بعض زینو کی با حلال سیزونا ذکر کئی بعض زینو کی با حرام سیزونا ذکر کئی بعض آیتونا با محکم وی نو بعض با متشابه وی نو بعض با امثال وی داو قسم شخا دے تفصیلو کو چه داو قسم دا سی دیخ اس بیا گو رخ بیم نی پری دی پورے واضح حقی خا فا احلو حلالهو خا چه کم حلالیت ذکر کو نا حلال اگنے وحرمو حرامہو او چه کمیتا حرام ذکر کو ندابا حرام گنے او امزاؤ ما امرتم بھی چه کم شی تا تا حکمو شو عمر ذکر شوے دے نابا حد تلوس سر ترسے امزا دابانا اوان ته هو چې د کوم سيزونه منع کړی ده هغې نه منع کېږي ښه هلته مخکې موږ وي امر منهي که نه ځکه دا دواړه په یو کې داخل کړي دي ښه اواعتبرو بامثاله چې کوم امثال دي واقعات دي د هغې نه به اعتبار اخلي سوچ به پکې ښه اوعملو بمحکمه چه کم محکم دی پاگی با عمل که او آمنو بی متشابه چه کم متشابه دی پاگی با ایمان روڑی او بیور پس داوی و قولو آمنا بی کل من عند ربنا دیتی اقتباس ہوئی خواه دا آیت کریمه دا آخر کی پا دغ طریقه بانده ذکر کخ دا تقسیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی طریقه بانده کرده دلتا غا حدیث پورا تقریج سر میرا نقل کرده دغ مناسبت باندھے التپاسی میں ان الذين كفروا بآيات الله ندل تبیاوی ان الذين كفروا
معنی د دغه آیتونه چې منکر دي او بیا ورپسې د دې تقسیم نه منکر دي، یا دې تقسیم سره چې کوم احکامات ذکر شو دینه منکر دي، دلته کافر دغه دی. نو لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا، دا ولی منکر دی؟ دغه انکار وجه وي چې دا په خپل مال او اولاد باندې تکبر کوي. نو ځکه قرآن ته شاکړی دا قرآنی احکامات نه مني، په دې اعتراضات لري. نو یا لکه دا د کومې وجه نه چې ته انکار کوې دا خو تا له فایده نه درکوي، د سخت تخویف هم ورکوه. هرگز به دفع نه کی د دینا د دې مالونه او نه د دې بچي د الله د عذاب نه څه شیخ. و اولئک هم وقود النار، هم دا کسان دي خشاک د اور. دا مسئله ته بیان شو تفصیل سره خودت جب کې دا خاص ډل راوړه چې دا مولیان دا به جهنم ته ځي، د سخت تخویف دي ته ورکړه، یا ته وی تخویف خاصه دا به خاص ډل بیان شو. کذاب آل فرعون والذین من قبلهم کذبوا بآیاتنا، معنی دا سی پخوام مکذبین تیر شوی دی دا آیات الهی، نو آغی سر اللہ سو اکرل نی دا سی بتا سر مکم کنا، دے مثال روڑو دی تخویب دا پارا. نو معنی دابهم کذاب آل فرعون، حال د دې مکذبینو پشانت د حال د فرعونیانو دے، والذین من قبلهم او آکسان چې د دین مخکې تیر شو دے. ذکر وی چې من بعدهم کې عذابونه خوراغلی، خدا سی استیصالی آسمانی عذاب نه دراغلی. دې کې راز دای چې دا من قبلهم وی من بعدهم نه وی. عند سورہ بقرہ کی میں بتا ہوئے عند بیزائی وغیرہ دیتے اشارہ کرے وقت رجز من السماع کی نوی دا واقع یو شید آغی سکڑ و دی سکڑل علت مشترکہ گورا کذبو بی آیاتنا، دی ٹولو تکذیب کڑا ہوں زما دا آیتنو، التفات کی خواہ فأخذهم الله بذنوبهم، پس انی ول اللہ پاک دل را پا سبب دا گناہونو دلی. نو آلتی واللہ عزیز ذو انتقام کنا، نو دا دا غیو مثال دام شو چو واللہ شدید العقاب، اللہ دے سخت عذاب ورکا ان کے داس خلقو تا. نو دا ابتداء انتہے والا پتے اکڑتے دا موئز مولائی ماں او الله ما ته سنوي ابن كثير او نور دار روایت راولي دي چې الله چاله علم ورکړل نو هغه به عذاب نه ورکي. ښه یا هغه روایت دی چې د چا په خېټه کې چې قرآن دی نو دا به جهنم ته نه اچي. ښه الله وي نه دا ټوټو دي وي په سوري وتاړه. ښه زه د داسې مولیانو خیال نه ساتم ښه چې هغه اهل زیغ دی. مخکې په کې ذکر شو دا خو دوه ډلې دي او موږ یو ډله یو، دا په موږ ډېر دي کنه، دا غالب هم دي. نو الله پاک ورته ووایه ځه اوس غالبې ډله ډېره ده خو ستغلبون، زر دې تاسو به مغلوب شئ، ستاسو دا ډله به نیست و نابود شي. او قل للذین کفروا، دا هم دغه یو کفر چلیږي هغه ته دا ان الذین کفروا، بیا ان الذین کفروا، دا قل للذین کفروا، دا یو تسلسل ګوره، دا تم دغه کفر دی. نو اوایا داسې کافرانو ته ستغلبونا، زر دی چې تاسو به مغلوب کړی شئ. څنګه مغلوب شي؟ کله مغلوب کیږي؟ نو الله وی یا به دنیا کې مغلوب کم، او که دنیا نی نو آخرت خوشته کنه، ځکه ورپسې سمدستی روړو وتحشرون الی جهنم، اور راجم بکڑے شے جہنم تا، ستاسو حشر بال تکی حشر دلتا پمان دے جمع کولو دے. او بئس المحال،
دا ډیر بد بچوړه ده نهادی او تزکوی ما محدول انفسهم چې دا دی په خپل ځان له تیار کړي دا بستر په جهنم کې چې ولې دا الله د آیتونو سره داسې ټوکی کولې. قد کان لکم آیتون بیا دا د من بعدهم د پاره وي د پخوانو چې د فرعونیانو مخکې راغلي وو د هغې احوال خو وروسته قرآن کې ګوره ښه هغه ظاهر وو آسماني عذابونه پرې راغلي وو هغوی په دې روستنو هم راغلي دي هغوی روستني څخه دا تا سره نږدې وګوره ښه واقعه د بدر دا مختصر روړي ښه تیر صورت کې د هغې د شهیدانو ذکر وشو ښه دلته بیا هم هغسې مختصر ذکر کوي د هغې واقعې نو دا ولې دغه مکذبینو کافرانو که نه دا الله آیتونه انکار کو او د هغې د وجې رسول او صحابه په مکه کې نه پرېښودل عذابونه یې ورکول نو الله ورسره څه وکړل قد کان لکم آیة فی فئتین یقینا واستاو دپاره یو نمونه د عبرت آیت دلته دغه معنه کې پاغی دو ڈلو کی التقطا چه دا دوارا پا میدان دا بدر کی یو بلتا مخامخ شولی خ دا سنگ دو ڈلی ریخ تفصیل کی اس کا فئتن تقاتلو فی سبیل اللہ دا یو ڈلو چوانو دا جنگو دا اللہ پلار کی و اخرا کافرتن او بل ڈلو کافر وکن لگ اشاری سره دته یو حالت بیانی ناشنا دا ټول دا معجزاتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دسی شوی دی یو دا غی نه داو يرونهم مثلهم رأی العین زمایر دی نو اریو ته راجی کولې شیخ مؤمنانو ته راجی کخ دا اول يرونهم دې مؤمنانو دا کافران قتل مثله مخبل دوچان دوچان معنی ډېر تسنیه کله تکرار د پار راځي ډېر والی د پاره نو حاصل معنی کو خپل ډېر یې قتل خپل مقابله کې ډېر قتل ځکه دا خو څه د پاسه درې سو او هغې زر کسانو کنه د نیمې نه خو سیوا و کنه یو په درې بلکې هغې نه هم سیوا و نو دا خو یې خپل ځان نه ډېر کتل خو دا څه و رأی العین هسې د سترګو نظر و معنې د سترګو په نظر ظاهري نظر باندې ډېر و حقیقت کې کم و ځکه چې د ډېرو کار خو یې ونکړ که نه د ډېرو کار غلبه ده او غلبه اونو منتله مغلوب شو ستوغ لبون دا د ستوغ لبون د پارم دوی منمونه شولا چې یا با پا آخرت کی جهنم تلر شنو مغلوب بشه او یا با سر دنیا کی اللہ دا دا سکارو کی خواه او کدابی سر ام لگولی شو دی سر ام لگولی دوارو سر ام لگاو خواه نی دا دوم را دیرو اللہ او سر دا کارو خواه یه دا بل شان کا Ooh.